نحمد و نصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قدرمانیو امو مشرونو کشرونو امزولیو زونونو میاندو خیاندو امش طرف نا طول پا درنا پا جام سرا طولو تا اسلام علیکو مو نندا سیو شاعت گونتے پیغام دے مو سو اترے خالکو تیر کون دا دے سیاسی دا حال زل چی رہونی دی دے بارے کے مشرون دا خپل دے سو اترے خالک چی سمر دی دے مو تکڑا دے مو تلیم یافتا دے مو غیرت من خالک چی کم دی او تا زد دایاں چی مشرون دا کما کسا چی مجا دے کم سیاسی ملیس چی بیا رہون دا کم جلسے زہین دا خو پاکستان کے نشتا یا دے رہون یا دا کم جلسے چی زہین آسی خپلا سوچو کو دے مو غیرتمن خال کیو توستا خو مشرون دا یوناکل پریشن ہوں چی پیوہ مغجی با دعا دالا نبلا سائے مش خو زین کا پیوہ مغجی پینزہ زالا وبلسی دوش پیجام زالمو دا غا دادا بیا چی پبلاسو ہن دو تا زدائی ہیں چے دی دا مو لیڈرونو تا دائی ہیں چے مو پوی خالک اس آغا ندی چے تو با پا پستیجو سمیٹے ہو ویو لوٹ شای آپا تکریرو میں چے غلط کرل کنا آ خالک اس ندی اس سے مو سو اترے خالکو تا دا پی غامر کاؤں میسج پا ذریعے سرا چے کسا دی مو زونون دی مو مشرون دا سے خپلا زنو کی سوچ وکا ہے چه توسو سمره دوکاش ہو دینن طریقه پوری امو مشرونو تزدائن چه یو مشر جوڑ کو یو مٹش آئے یو مشر جوڑ کو یو اتفاق جوڑ کو پا دنن سب دور کے دی توسو پا اوٹ مندے دی توسو پا حاک مندے سمره حملے دوی مو مشرونو وکڑلے چه دی یاد کرسائی نا کز ندی بیای کرسائی کشنو تنی دی پرا اس کلا سرا ٹوپائے کلا شنا ٹوپائے کسا دا ٹوپائے وقت تیر شا پا دو ٹوپائے دی مجھا دیر وغلا ولو دا ٹوپائے منا چلی جی زنو ما دی چانا کوا مو دی طولو سرا سنوم شتا زنو ما دی چانا کوا جی زد چا سرا مثال با دی جوناو یسا یسا دا نکوا حق غون پا حق با دی دی سرا جوناو پا حق من دی حار آغی تا دی سرا وزا چی مو سوک چانا پشتنا کوا چی پا الیکشن کی چا سرا ای چی الیکشن پا تنشتنا خوزا اوڑ خو عمران خان تیر کوا زدائیں چھے زب عمران خان رسی دو زلی دے سر درومہ چھے دے عمران خان پنو میمن دے عمران خان نو میمن بی زتی ویلے وکڑلا عمران خان پنو میمن دے اوٹتے تمیلوی جی او بی پاگے دا سے چارے کاؤ دے خپلے سواترے خالکو تدائیں چھے کسا تمو توش آئے چھے سواترے خالک تا نکری ملوشی خپل حاکر سی یا ایتا پم ملوشی یا ایتا ڈیویل ملوشی آ چیتا لڑن بیا مو سو اترے خالکو کے چند مشرون دے مئی لکی دا دشتا چی آغا خپلے نومے دے پرا اخپلے وڑی مفاد دے پرا پو طولی لکی من دے چی تا خوریئی چی تا المسائی چی تا ازوائی ہی اغوستر گو تا بیا خاٹی رچی دو مشرون دا زدائیں چی دو زلی تو سو منہ دا نو اکرل امو چی نئی خواشا امو مشرون چی نئی خواشا امو سو اترے غیرتمنو خالکو چی نئی خواشا تا امو پس اترے کے تش مونا روشا پس ٹیج من دے تا تقریر مونا وکا خپل غنڈی تا خود زدائیں چھے زین غنڈی میرے خنخیل یا مجا پا نوم امو اوڑ سمرا دا امو غنڈی میرے خنخیل اوڑ سمرا دا چھے تا روشے اوڑ تے مونہ اخلے بیوایا چھے تو سو نکائے مجا آگاؤں تو سو اپلوری مجا آگاؤں چھے بیا کلا دے مو مشرون دے وغلائے زکا چھے سو زالا دے داغا ڈرامے پا وکڑا لے بیا لوٹ شے بیچے مجا غنڈی سڑائے چارے تا دیر بیاغوتا سو کے بیاغوتا چھے کلا تا پا کرسائک شینے بیاغوتا تمو تا قسمت خان گونتی اسی چور بوزے چھے آغا پشتا میڑو کے اغو غنڈا سواترا کونڈا کڑے دو شتا میڑو کے شد کونڈے کڑی بچی پوتی دی دا سے رس سپینی بجائے پس یشی پندرہ کلو چار سو ویلڈانے سرائلون دے مو خٹک ویلڈانے رولی کی دا پتہ نکے چھے آئے غریب خورتلال دے پینڈین مزدورے نا ای دینے پیسے غوشتے وی اغیر نکڑے ننے پس شپیش کلو ہوئی چاول ہر چاہتا پاتا دو چی قسمت خان خپل بچا چشا سا کئی ہر چاہتا پاتا دو خود دے زد آئین چی دنیا صرف دانا دو دا خوب تیر شیدی کی خود دکا فراشتا دنیا حغاشتا چی اللہ پاک تا بسول جو برکو مخ تبی تدارو حغا دنیا خشتا دا پاگی کی بے قسمت خان دو انتے خالک انشاءاللہ و رحمان چی بیا ٹیٹی سرگی لوڑی بے بیا مال بدالی
په دې دنیا یې لا شرمایي. دا صرف دې پسې مې ځکه دا خبره وکړه چې مو خلک چې کوم خپل حق غوړي هغو ته تڼا موندلې ده. زه دا یم چې مو سوه ترې خلک چې څومره دي مو غیرتمند خلک څومره دي دا به یو موټه شی شک شولې به په یوه ځوی باندې په اتفاق سره یوه جلسه کوو دو ځلې چې کوم مشر جوړو ټول مشرون قابلې قدر دي موږ ته. تکړه خلک میجر مسعود صاحب دونت خلک لوړلې دې دنیا نه او هغه موږ جوړ نه کړل. ویلې چې هغه خو په سوه ترې نان کول هغو په سوه ترې سارېر کول سوه ترې خلکو ویس شی تاسو ته اوس مته دا وشی چې خپل حق اوسه پورې چا ته میلاو شوه ده. نوکري دې سوه ترې سړي غولي خر څه په بل زویي هغه خلک خو تاسو بیا مو ته سرې شنې ټوپۍ پی سر کو ویلډن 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 وا دبره کمزوري خو زه وایم که موږ خلک نه دي ویلې چې تعلیم یافته ښه دي سمجداري ښه دي بیا یې دا خلک په یوه تقریر ختو کوي. دو ځلې یې نشي ختو کوه دو ځلې چې د مو سوه ترې خلکو خواشه نه وي ته یې سوه ترې پله ګاډي مخ ور وړوه انشاءالله نه بیر وړه انشاءالله نه بیر وړه. خبرې ختم کوم دا یایم چې د مو مشرون شته یې لکه خلک یې هغه دي جلو تکړل بیا عزت یې مویل کې مشر چېرته و چېرته یلی وه د پلوناخې وچ په ناکېر نه ناکړل دې سره ویلې ده قسمت خان ظلم کوي ویلې ده بلې سره کوي چې بیا دمره دی منشیاتو پسې وی چې موږ منشیات ختم کوو. ګنډاپور صاحب چې کوم اچار کړی دی موږ یې نه خوښ منشیات بالکل ختم کړي دي. منشیات په هر علاقې کې شته په ټول پاکستان کې لګیا دي. نو دا خبره ده چې هغې د پره بری خلکو انتظامونه کړي دي هغو مشرانو ایم پی اے ایم این اے علاقے مشرون ایس پی صاحبون آ نوستی بے پہ علاقے کی اسپتال جڑ کرا دا بے اسپتال کی دے خال پہ علاج کرا دا اسپتال علاج ایمو خال کو نشتا آ نشتا ایمو خال کو اسپتال نا چیتا وے چی یارا دا کاس او مثال غلا دا دا خو نشائی دا بچائی نشائی دا پلوری دیر آلی دوری تر بودا چی جیل تا اٹاکو امو مشرون ته زه صرف دایې چې همیشه مزه همیشه مزه همیشه مزه خو دو ځلې نه مزه دو ځلې ته په مو مزه نشي خوته دو ځلې ته مو سوه ترې ته وړته روشه چې مو سوه ترې خلکو امو مشرونو امو مشرونو یو سړی مته جوړ نه وي امو مشرونو یو سړی نه جوړ کړه ته مو ته وړته نشی تله نه تو مو نه وټ مونده انشاءالله امو مشرون به دو ځله یو موټه کېږي امو مشرون به په یوه ځوی کښېني امو مشرون به یو مشر جوړوي هغه مشر به مخ ته موږ به پسې وو. خپل کلي ته دا میسیجر کوم چې اوس خو کومې مزې چې مو په غونډي میرخان خیلې وخوستې که نه اوس خو هغو خلکو ټوپک ښه غورځولې دي اوس خو هغو سره ټوپک ښه پولیسو کې نشته کیوا به وی چې دا غونډه ګرځي اوس وو خلکو دا چارې خبرې شری دي اچ شای چا سره نشتا شکر الحمدلله مو مشرونو کمیټي جوړ کړه منجر گای جوړ کړه امو مشرونو ټولي بدای په غونډه مرخن خیل کې خاتم کړي تقریبا یې خاتم کړي دو زری بو ان شاء الله چې دا خلک چې د کوم خپل کې توسو سره وجنګول وجنګول دو زری بو دا سو تری خلک تو سره جنگیږي توسو بیا په مو مزه نه وخته نه مو په مشرونو وخته امو د غریب علاقې ته کسا د نن سبا دا ورته کسا چې دې دو بچو حق تو سو وړه دا زنو ته مو سشا سشا نه دی جوړ کړي بیار سو سریش نیٹ پای مو پسار دی ریمولونا ما چوالی دی پستیج مندی لوری آغا چه داغا آمی اکرال یو پی وپسی والا بلی پا بل پسی والا بلی پا بل پسی والا داغا مزال پا دا غزوی خاتن دا انشاءاللہ چه دو دربی مو سوا تری خلق دا میسیج بزده دی ویڈیو پسر یه مندی با دا میسیج دای اور بی اگه پاس با مجا سرک شنو مجا بخپل میٹنگ سرکو بیا با بیا مجا تو تدا شیو چه دا حقا خالکو چه لاس کولا تو دی دو حق وخونه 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 دو پو مینا ای دو پو وینا وینا من دی مور نشوی بیار غلای دی دو وینه چه پا بلتای وینه دی وچالی کو یون نیو باس پا دا غزی مجھ نکشینا مجھ مشرون به انشالا چه خپل مشر جوڑه او اب مختی مجھ با پسی او بعد دا ویڈیو نستری جی دیرا الله پاک ته توسو ټول ته د دې ویډیو باندې عمل کوونی توفیق تیر کی انشاءالله چې عمل به پکې وسلام.